بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه کې هیله منم چې ټول به روغ جوړ اوسئ. نن لیسن 5 شروع کوو، پنځم درس شروع کوو. د فایل منیو کې موږ مخکې انف کماند، نیو کماند، اوپن، سیو، سیو از دا کماندونه مو نن د خیره پرنټ کماند وایو. اول راځو چې پرنټ کماند څه دی. پرنټ کماند is used to print out make hard copy from the contents. دو شارکټ چې دی کنټرول پلس پی دی. پرنټ کماند چې د استفاده کیږي د پرنټ اوټ لپاره، او موږ د دغو او موږ کولی شو چې دونه هارد کاپي وباسو، یعنې دا کوم پیج کې چې موږ هر څه د صاف شکل دی دا موږ هارد ته تبدیل کړو. د پرنټ کماند څخه استفاده کوو د پرنټر نه. مخکې له دې نه چې دونه استفاده وکړو باید موږ پرنټر ټول شیان جوړ وي. زه دلته یو عنوان لیکم، کماند دلته هم لیکم rnd f4 چې ښه زیات شي، یعنې اوه صفحې هم جوړې کړي. مخکې دونه چې موږ پرنټ اول شروع کړو باید موږ پرنټر ټول شیان جوړ وي، یعنې رنګ او نور سیستم یې ټول سیټینګ هر څه برابر وي. نو اوس راځو پرنټ کماندز ته. اول دلته چې کوم دی د کافیز دلته بعضې خلک ډېر اشتباه کوي. کافیز د دې معنا دا نه ده چې موږ فقط اول صفحه کافي کوو، نه، بلکې دلته موږ ته صفحې دلته ټول مشخص. دلته د کافي یعنې څو وارې موږ دا غواړو کافي کو، یو وارې غواړو، دوه وارې غواړو، درې وارې غواړو. دلته یې موږ تعینولی شو چې یعنې څومره دغه اوریجنل فایل چې د موږ دی دا کاپي کو. دا څومره کاپي کولی شو، زه یو عدد ورکم، یعنې تا آخري حد د دو کاپي چې دی 2980 کاپي موږ ایستلی شو، دونه زیاته نشو ایستلی. او بل موږ منفي عدد دلته نشو ورکولی چې موږ منفي عدد ورکړو، نو دا هم د کافیز بخش. اوس راځو پرنټ بخش ته، یعنې موږ چې غواړو هغه فایل پرنټ کو، پرنټ وهو، هر څه آماده وي، هغه فایل موږ ته اوریجنل فایل پرنټ کوي. دا دو بخش. اوس پرنټر ته ورځو. پرنټر زموږ کوم ټایپ پرنټر وي، هر موږ مخکې دونه چې په وینډوز کې ما هم ویلي چې موږ یو پرنټر ورته اډ کولی شو. دلته ټایپونه د پرنټر دی، یا نوع د پرنټر دی چې کوم نوع موږ غواړو، د پرنټر د موږ کومه نوع دی هغه ورته تعینوو چې په کوم شکل دی، د هغو په اساس موږ د پرنټ کوو. او دلته هر پرنټر ځان ته خاصیتونه لري، پراپرټیز لري چې هغه هر پرنټر پورې جدا جدا مربوط کیږي. دا جدا پراپرټیز لري، دا جدا پراپرټیز لري، هر یو جدا جدا پراپرټیز لري. اوس موږ دا ریډي کړی دی، همدې کې هر څه موږ غواړو د طریقه پرنټ کیږي. بل سیټینګ ته راځو. سیټینګ کې اول موږ پرنټ آل پیج، موږ ټولې صفحې پرنټ کوو. دا د دو بخش. پرنټ سلیکشن موږ چیرې په دو خپل هغه کې دو صفحه کې زه بعض تغییرات راولم. این دو صفحه ما شی که سلیکت میکنه کنه. اوس راځم پرنټ ته. دا بخش فعال شو. هغه صفحه اوس کاپي کې کړل چې زه دا وایم، هغه صفحه چې ما چیرته سلیکشن کړی، یعنې چیرته مې انتخاب کړی هغه صفحه، دلته لاندې هم لیکلی just what you selected، تاسو شی سلیکت کړی یعنې انتخاب کړی مو دي. او کرنټ پیج دلته زموږ د کرسر چې هر چیرته بلانکینګ کوي دغه صفحه موږ دو طریقه چې کولی شو پرنټ کولی شو. پرنټ کرنټ پیج یعنې هغه صفحه چې موږ کرسر هلته دی هغه صفحه ته موږ څه کولی شو پرنټولی شو. کاستوم پرنټ دا زموږ د الخوا ده چې یعنې کومې کوم صفحې غواړو موږ چاپ کړو. اوله غواړم کامه، څلورمه غواړم کامه، درېیمه، څلورمه، همداسې دلته تعینول شو د کامه پلس عدد، یعنې عدد اضافه کړه هغه. او که چېرې مو د یوې نه تر درېیو پورې بیا د
ایون په دې شکل هم ښودلی شو، ورته تعینولی شو. دلته که چېرې موږ خپل عدد ووایو، دلته کاستم پرنټ موږ ته راښیي چې موږ کاستم پرنټ یعنې دلخوا شو. نو دا هم د دې بخش شو. ډاکومنټ انفارمیشن، دلته ډاکومنټ انفارمیشن چې موږ انفو کې څه شیان ورکړي دي، دغه که چېرې موږ غواړو ورسره پرنټ یې کړو، دلته موږ دا انتخابوو، بیا هغه هم ډاکومنټ انفارمیشن هم ورسره کولی شو. اوس نه غواړو لیست آف مرکب، لیست آف بعضې کومنټونه چې موږ ورکړي وو، یعنې هغه مارکب چې دی کومنټو ته ویل کېږي، هغه موږ ورڅخه غواړو چاپي کړو. دا سټایل کوم سټایلونه دی انشاءالله په راتلونکي بیا هم وایو. دا د دو بخش. پرنټ مارکب دلته هغه کومنټونه چې کوم دي هغه موږ ورته لیکلي وي، هغه پرنټولی شو. only print out pages only print in page. دا چې دی هغه جفت افتاق صفحې موږ کولی شو انتخاب کړو چې هر یو غواړو جفت وتاق وي، هغه موږ یې دوه ځله تعینولی شو چې کومې صفحې وي. نو اوس موږ دا print all pages کوو. دا په دې کې راغله. بله راځو print one side ته. دا هر ورقه فقط په یوه سایډ موږ ته څه شی کوي؟ پرنټ کوي. او بعضې پرنټر په بعضې مطبوعاتو او نورو ځایو کې شته دي چې مینوالي پرنټډ، یعنې یو ورقه په یوه مخ ټولې موږ ته کاپي کوي، بیا وروسته دغه نه موږ ورقه ورته چینجوو، په بل سایډ یې موږ ته هغه کاپي، بیا مینوالي سایډ موږ ورته مینوالي اپریشن ورته تعینوو. بل کولیټډ دا که چېرې موږ ډېرې کاپیانې وغواړو، یعنې څلور ورته ماته کاپي کړه یا درې واره ماته کاپي کړه، څلور واره. دلته کولیکټ دا کولیکټډ چې دی اول اوریجنل فایل ماته کاپي کړه، بیا وروسته دونه ماته د موږ صفحې کاپي واخلي. یا انکولیکټډ چې دی دا اول ماته ټول فایل چې کا اوریجنل فایل چې د ما دی دا راته کاپي کړه، وروسته د دونه ماته کاپي واخلي. موږ دا ورته دوه ځله تعینولی شو چې کوم شکل د کاپي زموږ وي. دا ډېر کاپي مه واخله، دغو دپاره راځي. بل پورټریټ شکل وي زموږ دغه ډاکومنټ، که لنډسکپ شکل وي دا موږ دلته تعینولی شو. بل راځو لیټرز. دا هره نوشته چې ده ځان ته یعنې هر صفحه ځان ته یو څه لري، سټنډرډ لري. A4 ځان ته سټنډرډ لري، A3 ځان ته سټنډرډ لري، هر یو ځان ته سټنډرډ لري. او مور پیپر سایز چې دی دا انشاءالله دلته فیس ټاپ کې وایو، د مخکې بیا هم راځي. یعنې هره نوشته موږ ځان ته چې لرو یو سټنډرډ ورته لرو، هغه ورته تعینوو چې د آی ډي کارت دپاره موږ د آی ډي کارت دی د هغه په شکل کاپي کوو، د نور A4 په شکل وي، یعنې هر چې وي چې په افغانستان کې زیاتره د A4 په شکل استفاده ته کېږي در کې انتخاب. بل نورمال مارجینز د صفحې چهار اطراف ته ویل کېږي چې دا په کوم شکل وي، په دې شکل وي، په دې شکل وي. د ځان ته سټنډرډ لري، ټاپ یې څومره وي، لیفټ یې څومره وي، باټن رایټ، لوړوالی، راست او چپ، لاندې څومره فاصلې وي، دلته مشخص دي چې په هر موږ یې نورمال انتخابوو چې په نورمال شکل وي. دلته شو. اوس پیج شیټ که چېرې زموږ ورقه کمې او نوشتن زیاته وي، نو د هغو دپاره موږ دلته بعضې په دوو صفحو کې زه دا ډېر کم دلته ماته ښکاري، ځکه چېرې وغواړم دا په دوو صفحو کې دغه زما نوشته په دوو صفحو کې چاپ شي، دلته تعینېږي. په دوو صفحو کې که زیاته وي یا کمه وي، د دوه ځایه موږ تعینولی شو، یعنې ورقه زموږ کمې نوشته زیاته وي. اما بیا خبره دو کې ده چې د نوشتې سایز هم کوچنی راځي. او سکیل یې دلته موږ سکیل هم ورته تعینولی چې په کوم سکیل وي، دا هم سکیلونه دي مخکې مو هم وویل. نو اوس راځو فرست سټپ ته. اول مرجن ته راځو. مرجن کې څه شیان دي؟ مرجن ټاپ یې څومره وي، لوړوالی، باټن ټیټوالی دلته موږ پریویو کې راښیي چې په کوم شکل وي، دا دې راښیي. لیفټ یې څومره وي، چپ طرف، رایټ یې ښي طرف څومره فاصله وي،
ګیټرز دا د سیم دپاره بعضې کتابونه او کتابچې سیمي شکل لري دا د هغو دي حافظاً ټاپ کې دا سیم وي په رایټ کې وي په کوم ځای کې وي هغه موږ کوو بل دغه صفحه چې موږ پورټریټ شکل وي که په لنډسکیپ شکل وي دا موږ ته نه او ملټیپل پیج چې دی دلته زموږ د بوک شکل وي په میرور مرجنز وي په هر شکل چې وي موږ دا یو دو ځای انتخابولی شو یعنې په هر شکل چې وي موږ د نورمال شکل نیسو دا هم پریویو هم هغه موږ ته د صفحې حالات راښیي چې په کوم شکل دی هول ډاکومنټ کې هم موږ ته چې په کوم شکل وي لوړ وي بغل طرف ته وي داسې هغه راښیي او سیټ از ډیفالټ دا چې دی موږ دغه کوم تغیرات هم چې راوځي د همیشه دپاره سیټ کو یا نه خیر که د همیشه دپاره بیا سیټ از ډیفالټ کوو چې د همیشه دپاره دا په همدې شکل سیټ شي پیپر ته راځو پیپر کې اول د پیپر سایز دی چې په کوم سایز کې وي 3 وي دلته نور لاندې سایزونه هم شته سمال لیټر شکل کې وي دلته ټول شکلونه د دو شته دي A4 سمال A4 هر ورق شکل چې دلته د ورق شکل تعینولی شو یعنې پیپر سایز د ورق شکل دلته هم پراخوالی او جګوالی تعینولی شو چې دلته موږ ته بیرته لاندې ښکاري چې کوم شکل وي دلته یې موږ تعینولی شو او پیپر سورس دا بعضې پرنټر دي چې د یوه ځای کې ورقه کش کوي او د بل ځای نه ورباسي نو اول موږ دلته ته نو فرست پیج نه یې شروع وکړو که د آردر پیج نه موږ دلته هغه هم ورته تعینولی شو کوم ځای نه د ورق شروع وکړو د هغه جدا غټ غټ پرنټر دي د مطبوعاتو کې ډېر ایښي دي او بل هم د دو معلومات هم درکړه او لیاوټ کې انشاءالله په راتلونکي کې به پوره شکل یو بخش ته یو موضوع ده دا به بیا وویل شي خو دلته اوس هیډرز اند فوټرز هیډرز د سرخط دی د سرلیک دی چې کوم مطلب د هغو دپاره بیا دا موضوع ده جدا مفصلا به انشاءالله خبرې په دې وکړو او دا هم که چیرې مو یوه نوې صفحه خلاصه کړو زه راځم ډونټ سیو یوه نوې صفحه خلاصوم دلته ورډ را خلاصوو equal rnd اوس دا متن د پروګرامونه زه شول دا اوس راځم پرنټ ته چې په کوم شکل وي لیاوټ ته راځم اوس دا ما نوشته په ټاپ کې ده که زه غواړم دا په سنټر کې کړم اوکې سنټر بخش ته راغلم که چېرې غواړم دا په لاندې د نوشته زموږ د صحیح په لاندې بخش کې وي دلته راځي پارچ کې وي او که چېرې غواړم چې نه د جدا جدا وي جسټیفاید شکل وي نه په دې شکل وي موږ د دو ځای تعینولی شو دلته پریویو هغه د صفحې شکل دی نور انشاءالله لیاوټ به په راتلونکي ټیپس کې هم بیا راځي بیا به انشاءالله مفصلا په هغو کې ووایو نو د اوس لپاره به همدومره بسنه کوو انشاءالله راتلونکي درس به لیسن 6 به انشاءالله بیا ورسره ووایو